سور طاق سیمی ترا غلیو دغه سیمه چې د سور طاق په نوم یادېږي. دیم چې د سردار محمود احمد داود خان په وخت کې فرمی شوی و او ډیم لپاره خو ډېره ښه سیمه ده او ډېره مهم ځای دی. څومره ښایسته شنې اوبه دي او ډېرې زیاتې خوږې هم دي درنو لیدونکو. سلامونه، مینه، ادب، احترامات درنو لیدونکو. هیله ده چې ټول به راته روغ جوړ خوشحاله یاستئ. درنو لیدونکو، یو ځل بیا زه زاهدالله ستومان ستاسې درانه چوپړ ته درېږم. راغلی و اسمار ولسوالۍ ته، د سور طاق سیمې ته راغلی و. دغه سیمه چې ده د سور طاق په نوم یادېږي. درنو لیدونکو، دا هغه سیمه ده چې د سردار محمد داود خان په وخت کې د دغه سور طاق سروې شوي وو او لا هم کارونه هماغه شان دي پاتې دي. موږ هم راغلی و د سور طاق ډیم ته ترسو له دغه ځای څخه لیدنه وکړو او د دغه ولسونو هغه هیلې او ارمانونه چې لري له دغه ډیم څخه له خلکو څخه وپوښتو. تاسې هم له موږ سره پاسئ، خپرونه له پیل څخه تر پایه وګورئ. تر څنګ یې ورور ولاړ دی درنو لیدونکو، له دې سره به خبرې اترې کوو. سلام ګران ورور، که په لومړۍ کې لیدونکو ته ځان ور وپېژنې. په لومړي سر کې خو ستومان صاحب تاته او تصور کوي لیدونکو او کتونکو ته سلامونه وړاندې کوم. زما نوم عنایت الله دی، د کونړ ولایت اوسېدونکی راغلی یم چې د دې سیمې یو منطقې څخه لیدنه وکړو. نو خاطر شي دا ډیم چې و د سردار محمد داود خان په وخت کې جوړ شوی و او تر دې وخته پورې چې دی یو نظام هم په دې نه دی توانېدلی چې په دې باندې کار وکړي. د موجوده دولت څخه مو غوښتنه دا ده چې په دې برخه کې جدي اقدام وکړي، په دې شته نظام همدغه ډیم توجه وکړي، ځکه دا د میلیونونو افغانانو هیله او غوښتنه وه. د غټ ارمان یې همدا دی چې دغه سور طاق ډیم جوړ شي، په دې هیله چې دغه ډیم جوړ شي. ډیره مننه. او دا خو د ټولو ولس غوښتنه ده، یوازې زموږ نه ده. دا نه یوازې د برېښنا په برخه کې، بلکې د دې دا اوبه چې مایم بهارې شي او د زراعت دپاره هم ډېره د افغانستان دپاره چې دی افغانستان په ځان بسیا کوي. درنو لیدونکو، تاسې د عنایت جان خبرې واورېدې. که چېرته دغه ډیم جوړ شي نو یوازې دا نه چې برېښنا به جوړه شي، بلکې د افغانستان اقتصاد او زراعت به هم لا وده او پرمختګ وي. تاسې هم له موږ سره اوسئ، زموږ خپرونه لا جریان لري. تر څنګ مې بل ورور ولاړ دی، له دې سره به خبرې اترې کوو. سلام ګران ورور، که په لومړۍ کې لیدونکو ته ځان ور وپېژنې. په نوم مې محمد یوسف زبرزی، د کونړ ولایت څخه راغلی یو دې سیمې ته لانډوارانو سره لیدلو ته. غوښتل مو چې له دې سیمې څخه لیدنه وکړو. زبرزی صاحب، دغه ډیم ساحل لیدلو ته راغلي وئ تاسې؟ له همدغه ډیم ساحل لیدلو ته راغلي وو. ډېر خوښ شولو چې دغه ساحه مو ولیدله او ډېره راښکونکې ساحه ده. د ډیم دپاره دغه سیمه څنګه ده؟ له ډیم لپاره خو ډېره ښه سیمه ده او ډېره مهم ځای دی. ډېرو خلکو موږ ته ویل چې دلته داود خان په وخت کې سروېګانې شوي، له هغه وروسته د جمهور رئیس د حامد کرزي او له حامد کرزي وروسته د ډاکټر غني او تر اوسه مهاله د موجوده حکومت هم، خو موږ په خپلو سترګو داسې لیدلي نه وو ډېر. نو اوس یې همدا اوس یې لیدلو ته راغللو او په سترګو لیدلی حال مو ولید. ډېره ښه ساحه ده، هغه ساحې مو هم ولیدې چې شهید سردار محمد داود خان په وخت کې سروېګانې شوې دي. یو څه نښې پکې اوس هم ښکاریږي.
د یوسف جان دا چې د سردار محمد داود خان له وخت په دغه سیمه باندې چې سروي روانه ده، اوس هم سرویګانې کېږي، بار بار انجینیر صاحبان راځي همدغلته سروي کوي. درنو لیدونکو، دا د ډیم لپاره ډیر ښایسته او مناسب ځای دی. په دواړو خواوو باندې دلته بیا نیرونه هم تیریږي چې دې سره زموږ زراعت او اقتصاد ډیر پرمختګ کوي. نو یوسف جان، د شته نظام څخه دې غوښتنه څه ده؟ د شته نظام څخه مو غوښتنه ده چې دا د تلویش دلونه افغانانو له زړونو ارمان دی، باید دا ورته پوره کړي، او چې څومره زر کېږي باید پوره کړي. که څه هم له شته نظام جګپوړي چارواکي مهمین راغلي وو له سرویګانو لپاره، بار بار راغلي دي، مګر عملي کار یې تر اوسه پورې نه دی شروع کړی. غوښتنه مو ترې دا ده چې عملي کار باید شروع شي. ډېره زیاته مننه. خوشاله اوسئ. لیدونکو، یوسف جان وایي چې دغه ډیم د سروې لپاره د شته نظام مسؤلین هم راغلي او بار بار سروې کوي، او د شته نظام غړو هم دغه وعده کړې چې انشاءالله په دغه ډیم باندې به کار شروع کېږي، په دې هیله چې په دغه ډیم باندې رسمن کار شروع شي او د ټولو افغانانو هغه هیلې هغه ارمانونه چې لري او هغه هیله او ارمان یې پوره شي. ځکه دا د ټولو افغانانو یو ستر ارمان چې دی د کونړ سیند باندې د ډیم جوړول دی، په دې هیله چې دغه ډیم جوړ شي. رنو لیدونکو، تاسو دغه د کونړ دغه سین اوبه وینئ، څومره ښایسته شنې اوبه دي او ډېرې زیاتې خوږې هم دي. درنو لیدونکو، تکې سپینې رڼې اوبه دي. که چېرته په دغه ځای باندې ډیم جوړ شي، نو دې سره زموږ ټول وطن آبادیږي، هیواد مو پرمختګ کوي، اقتصاد مو پرمختګ کوي، د هیواد زراعت پرمختګ کوي. نو دغه ډیم باندې د شته نظام څخه زموږ غوښتنه هم ده چې په دغه ډیم باندې باید کار شروع کړي، ځکه دا د ټولو افغانانو هیله او توقع هم ده چې په دغه ځای باندې ډیم جوړ شي.